مدرسه البنات مقصد څه دی؟ مدرسه البنات مقصد څه دی؟ ادا چې ستا لونه او ستا خویندو کې د بی بی فاطمه او د بی بی عائشه نقش نمایا شي. وخت د بی بی عائشه نقشه خوښه ده؟ جواب راکئ. د بی بی فاطمه نقشه خوښه ده؟ هغه نقشه که ورکوئ جنکو مدرسو کې لونه داخله کړي، بس حقوق به وپېژنې، د خاوند به وپېژنې، د مور و پلار به وپېژنې، ملغلرې جوړه کې د لوڼو نه. خدا را خپلې لوڼه بربنډوې ما، عذاب به تاسو ته میلاوېږي. دا حوا لوڼه دي، دا مسلمانانې دي، دا ولې دوزخ ته غورځوې؟ خبرې نه بچي، خبرې نه. دا ولې دوزخ ته غورځوې؟ دا خشته ماشومان ستاسو په دوزخ پیرزو شي، دا خپل بچی تاسو په دې پیرزو شي چې قبر کې غرغنډو کې پراتی، ولې بچو سره ظلم کوئ؟ دا بچی ولې ورته غورځوئ؟ خدای د پاره په دې ژبه الله یاد کې، رسول الله یاد کې، ذکر وکړئ، مهرباني وکړئ، زړه کې الله راولئ، دا الله عزمت لکه راولئ. دنیا روانه ده، پته دې ته څومره ژوند به نن سبا خو تاسو ته پته ولګېده، غرس سره څونه مسلمانان لاړل، زندگی پته نه لګي، حالات ډېر دیگر ګوندي، دجال ته زمانه نږدې کېږي او د رسول الله مبارک نه لري کېږي. خدای دپاره خپل بچی اور نه بچ کې، قو انفسکم واهلیکم نارا، خپل بچی اور نه بچ کې، غرغنډو نه بچ کې. دا بچی ولې پر رحم نه کوي؟ دا رحم نه لري چې لاس کې ولا غټ موبایل ورکې، په خدای که دا رحم وي؟ دا رحم نه دی چې تې جینکو سره یو ځای په کالج کې داخل کې، په خدای که دا رحم وي؟ دا ظلم دی بچو سره. لوڼه راولې داخله کې مدرسه کې، تاسو له څونه ښکلې باغچه د شریف آباد کې الله در کړې ده، دې نه ولې فایده نه اخلئ؟